مهر د ایران د جمهور رئیس په هلیکاپټر کې ټول سپاره کسان مړه شوي. د ایران نیمه سرکاري خبري اژانس مهر په سیمایز وخت دوشنبه سهار مهال ویلي چې د جمهور رئیس ابراهیم رئیسي سره په هلیکاپټر کې ټول سپاره کسان مړه شوي دي. د ایران حکومت تر دې دمه د جمهور رئیس او نورو چارواکو د مرګ خبر نه دی تایید کړی. د ایران د حکومت یو جګپوړی چارواکي په سیمایز وخت دوشنبه مې 19 وویل چې د جمهور رئیس ابراهیم رئیسي او ورسره مل پلاوي هلیکاپټر په بشپړ توګه سوځېدلی او داسې ویره شته چې ټول مسافر به مړه وي. د ایران د سره صلیب ادارې مشر په سیمایز وخت دوشنبه مې شلمه خبر ورکړی چې د جمهور رئیس ابراهیم رئیسي او پلاوي هلیکاپټر موندل شوی، خو پرته له دې چې نور جزئیات ورکړي ویلي دي چې وضعیت ښه نه دی. د دې نړیوالې ادارې مشر پیر حسین کلند ویلي چې هلیکاپټر موندل شوی، خو موږ اوس د هلیکاپټر په لور روان یو، وضعیت ښه نه دی. د ایران رسمي خبري اژانس د ښاغلي کلند له قوله ویلي چې د پیښې ځای ته د ژغورنې او لټون 2 اویا ټیمونه رسیدلي، خو د جمهور رئیس او ورسره ملو کسانو د مرګ او ژوند په هکله یې لا څه نه دي ویلي. هغه ویلي چې په سیمه کې د باران ورښت او غبار باوجود د ژغورنې او لټون عملي د یکشنبې ورځې راهیسې چې د هلیکاپټر لوېدلی خپلې هلې ځلې جاري ساتلي. د ایران دولتي تلویزیون په سیمایز وخت دوشنبه مې 19 ویلي چې د جمهور رئیس ابراهیم رئیسي او ورسره مل پلاوي هلیکاپټر موندل شوی، خو د هیڅ مسافر ژوند پاتې کېدو نښې نه لیدل کېږي. د دولتي تلویزیون په خبر کې ویل شوي د هلیکاپټر پیدا کېدو وروسته تر اوسه هیڅ داسې نښه نه ده پیدا شوې چې په هلیکاپټر کې کوم مسافر ژوندی پاتې وي.